ننګرهار ولایت په مرکز جلال آباد ښار کې د ملي امنیت موظفینو له لوري دوه وسلوال طالبان ژوندي ونیول شول او د ملي امنیت او د پولیسو په هلو ځلو په خوږیانو او وچینو ولسوالیو کې دوه داعشیان د سوري بهیر سره یو ځای شول. د دې ولایت د والي ویان عطاالله خوږیاني د مرغومي په څلورمه رسنیو ته وویل د اکرام الله او اسدالله په نومونو دوه وسلوال طالبان چې په خوږیانو ولسوالۍ کې له مودو راهیسې تروریستي فعالیت درلود د ملي امنیت موظفینو له لوري په جلال آباد ښار کې ونیول شول. د اکرام الله او اسدالله په نوم دوه وسلوال طالبان چې له مودو راهیسې په خوږیانو ولسوالۍ کې تروریستي او تخریبي کړنې ترسره کولې، د وسلوال طالبانو په لیکو کې د ملي امنیت موظفینو له لوري په جلال آباد ښار کې دوی ممکن نور پلانونه درلوده، د ملي امنیت موظفینو له لوري دوی نیول شوي دي، په خپلو جرمونو اعتراف هم کړی دی. همداراز یو تن چې پخوا یې شاوخوا د دوه نیمو کلو راهیسې د داعش وسلوالو سره فعالیت درلوده، دا هم د سولې بهیر سره د ملي امنیت موظفینو په هلو ځلو یو ځای شوی، له ځان سره یو میل داشکا او یو میل زوګیک هم د ملي امنیت موظفینو ته سپارلي او ژمنه یې کړې چې له دې وروسته به تروریستي فعالیتونه نه کوي او د نورو هیوادوالو په څیر به ژوند کوي. د نوموړي په وینا د ملي امنیت موظفینو په هلو ځلو د خالد په نوم یو داعش وسلوال چې د شاوخوا دوه نیمو کلونو راهیسې په اچین ولسوالۍ کې تروریستي فعالیت کاوه هم د یو میل زیګویک او یو میل داشکي سره یو ځای د سولې بهیر سره یو ځای شوی دی. نیول شوو وسلوالو طالبانو هم په خپلو جرمونو اعتراف کړی. صرف بس یو کر شم خوب هغه مې به مونږ پیار کوله نو بد پته راتلم لار کې ونیول ځینې راتلم هم په لاره کې ګاډي کې ناست وم. کله چې د نیر سر ته راودلته امنیتي پوسته وه نو هغې تلاشۍ په صورت کې بیا زما جب کې دغه ټوټه راووتله چې ما جب کې پاتې شوی وو. هغوی ما ته راوی ما سره راوستله بیا دوه ځل سره ځان سره بندي کړو. زما نوم اسدالله دی، پلار خوږیانو ولسوالۍ د کږې بازار د حکیم آباد په کریه کې اوسه. زه طالبانو ته لاړم مشر په نوم یو قومندان و هغه سره ومنې یو سټرایک وشو په موږ نه زموږ په ملګرو منې. نو هغه کوم ملګري چې زخمیان شوي وو هغوی نوم ابو سهیب و اسلحه کلاشینکوف. زه د حکومت لخوا نن په خوشګومبت کې زه ونیولی شوم. د یو بل خبر له مخې د خوږیانو ولسوالۍ په مربوطاتو کې د پولیسو په هلو ځلو د ابراهیم په نوم یو وسلوال داعش هم له جګړې لاس واخیست او د سولې بهیر سره یو ځای شو.